غير جفتنج، وانا يا فاكر لغتي نوع غزره غد ساعتي سيده وانا زره غد فاكر كي كريار واو زره غد كي طول مرغري زره غد زي كي جت سيده مو نخري كريه زره غد نخري كي وسبورتو كي طول مرغري كريار. لايف شير كي لايف شير كي طول مرغري بس سنجل كي ولا كي تريزر تمام. كي انا ولا كبري شكو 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 كبري ما بيشكو انا طب ما كبري شرط اسي داس اسان كار ديس كبري زس بدر باني شكو ان شاء الله زس اليشا خوني ما كبري بابا موش لي ولا كبري كميز بدر باني شلو ما تو اليشا انا مور بتر اليشا متا انا خدا اليشا انا بتر يا دون مرغري لايف شير شي شو تكوي تسي شي خير ولا زان خير ولا زان دا زان خير ولا كل ما زا زما زا انا اوقات كي ليش تسي ما خبري كي اوقات تلیش ته زور لګوا ازماری پلی کا ازماری ازماری پلی کا ته خو چیتا ای ځان باندې چیتا نو می خری چیتا نه د خر غینو ازماری پلی کا ازماری پلی کا چیتا ای ازماری پلی کا ازماری پلی کا شبا کوتا کا ازماری پلی کا ډیره مردار چیتا ای کنه چیکل داس کله داس مرود ټیم راشد ته بیا لس لس ازماری پلی کیږي کینا ټول مرګری قربان لایم در سر شیر کې شو تا یو تا منزل مرچ کوم میرفان وعلیکم السلام تا منزل زما نه لایم در سر شیر کې دا ډبل میرات مړ په کې ولی رانه دا ډبل چاو خورم امین بای په سنگل کې خچ سوګم دلته نه سي په سنگل کې په سنگل کې نه غواړه مدانه ده دا ټول مرګری بوستر بوستر لګوي ګلابس کې پلیو کې خانجی چر تلاله ټول مرګری ګلابس لګوي ګلابس کې لګا لګا پلیو کې بدري زره باندې زو پنشمنت ماته صرف 3 زره برابر وي سیدا زماز مرینری پکار سیدا نه مې دومره غټ گیفتنګ پکار تاسو ګاس مرینو دی مړ دی خپل شکل تو ګور خپل شکل ته یو ګور بیا ماته وای ټول مرګری قربان بس ماته صرف 3 زره برابر وي زماز زیات کلیټ نه نه پکار صرف دومره درا چیتا را باندې ذلیل کوي چیتا را باندې ذلیل کوي صرف چیتا ذلیل می پکار دے صحیح دے چیتا می ذلیل پکار دے زما زیات لیڈ نہ رہے پکار ټول مرګری قربان شیشه وټه کوي لایو شیر کې لایو شیر کې لایو شیر کې لایو شیر کې ټول مرګری لایو شیر کې لایو شیر کې لایو را شیر کې قربان سمر مرګری ناس دی لایو شیر کې پلیز یار ټول مرګری ټول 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 بشری کا سمر چې ناس دی لایو شیر کې امین بھائی پدری زرا ها درې زره قربان پلیز یار سپورټ ټول مرګری بوستر و لګوي بوستر کې پلیو کې یار لاس کې چا سره سنگل کې ولې خو ویولې دا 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 نا سنگل کې ولې او درې زره پلی پورا کوي کار ورته کنه غزار یار څنګه تاسو بچی پرشمنت منر باندې کړي خبره پکا دا تاسو نه څنګه بچیږي زه دا حیرانې ما خاصه مدا زما مینوال دی ما سره مینا کوي زما مینوال دی ما سره مینا کوي ولې ته داسې د ما زما مینوال دی ما سره مینا کوي صحیح ده بچ کېدل خبر نشته ما سره مینا مرګر ټول ډبل ټیپ کوي صرف زر پړ ټول ټول مرګر قربان یو بیره شي شو ټکوې ګون مرګر یو بیره شي شو ټکوې ټول مرګر یو پنشمنت کړه لګیر کې دیتہ د لزمې مکنه چې تاسو سره څنګه دا مینوال زور دی ولا کا زور دی ولا کا ټول مرګر زور دی ولا کا سٹارټ دی ټول مرګر قربان یو پیره شي شوټه کوي لږه تاغه طرف ته ډبل ټیپ ډیر زیات دي ما سره کسان ډیر ناس یو ډبل ټیپ سلو دي ما سره ځوانان ناس دي ما سره اسمان ولی ما سره اجراګان ناس دي ته تا سره ټول ترکیان دي ترکیان اتا ته ناس دي چې صبر وکړي دا سه وي ټول مرګر قربان شي شوټه کوي د ترکیان هو خیر ترکیان زور ورته خو هي ترکیان څنګه ټول مرګر شي شوټه کوي لکه تا شي شوټه کوي ټول مرګر ما سره څومره کسان ناس دي ډبل ټیپ تیز کې ډبل ټیپ تیس کې یو پیره شي شو ټکو یو پیره تر می تلری کو کنا دا ما تو غره چچړې چچړا 804 قسم په خوده چې تا نه تا نه خسته يم تا نه خپل يم تا د خر غون دي را شکل نیولې دومره خوده مخته تا نه خپل يم سيدا تا نه خسته يم ته د خپل شکل ته ور داسې شکل دي لکه خر نه يم قسم په خوده خر غون چې شکل دي تا ته لاسوک سپورټ کی هغه باندې مزه بیا لاره ته ما تا کسی شهري چې تا ته سپورټ کی د خر په شان مخته تو ور شخر ته ور خپل مخته وګوره خر ته وګوره بیا خپل مخ ته وګوره دومره دې مخ ته دا ما دا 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 وګوره دا کوته کې دونه دې مخ ته را بيدلې دې را بيدلې مخ ته دې چې راخره چې به چاره کش را کش کړې دې